मिसकीनों को अपने पास सुलाऊंगा, यतीमों को मैं अपने साथ खिलाऊंगा, मैं मिसकीनों को अपने पास सुलाऊंगा। की हिदमत करनी है मुझे, इंसानियत की हिदमत करनी है मुझे, ईदी सबनना है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कदरमन उदे हो रखे दावास मुंग से तकरीबन डेढ़ वक्त मुख के उचत करो और ब्या वक्त वक्त सर दी सर सम डेढ़ रुण खुएं दी लास इमदाद को हमारे दे खोर दा ख्वाहिशों चेर जमा दी ویل چیئر کم دے دا دے نوی شی نو مینس کی دا لاک ڈاؤن دا غشی نراغ لل دا زما یو خور دا پا انگلینڈ کی نو آغی دی لدا ویل چیئر پا کارگو کی را لے گلو کارگو کیسی موقع دیر لگی خو دا لاک ڈاؤن پا کی راغی نو دی تا الحمدللہ دا دی چکم دا ویل چیئر رو آغا دی تا نن ملو شو ما تا پتا دا ویل چیئر لکا دا زمونگ استاسو دا پارا دم رغت خبر ندا خورکیت تاسو د ویل چیئر خواهش کړو الحمدلله ویل چیئر درته ملو شو خوشاله یو سره قبول کی الله دې ورسره خو کی چې ما سره دمر انداد وکړو په دې تړیر ضرورت زما چې زما کې لگا خو دې فاگر زه دې تاسو سره ډیر ډیر خو کیستا سې دې خري قبول خو دې پاک دې دی आवाज یو په سلاور کی او بس ما سره دا چې ترکه می تاسو ما سره د انداد کولې شي ما سره کولې شي چې زه تر سو پاسې دلې نه یم سم دوا سکیږي سین دادم دوا سکیږي ما سره کولې شي مسخوره کې مونږ خو خپل منډه تړلو خو زمونږ ستونزې ډېرې دي منډه تړل ډېرې دي نو ان شاء الله تعالی زمونږ خوره او چې مونږ نسکیږي هغه منډه تړلې به وو سر دوا سکیږي تاسو ما سره کولې شي زما زه خو ډېر راه خوښ منم چې ما خ دې روه کې زه دې کټه پاسم خو بس دا لا خوښه ده نو زه خپلې منډې کوم خو ډاکترانه ته ویل چې خکېږي خکېږي اوس راتې په تاټۍ مې اوړېدلې خو زه خپل وس کوم چې زما خدای روغه کړي ډاکتر لم زما کېم لم چې په ما خدای رحم امین امین مونږ ورته دغه دعا کو خورکه چې الله پاک تا خکې او الله پاک تاسو یو ځل بیا په خپل خو روان کې قدر مونږ د دې خور مې د ګرځېدو مسله ده او حقیقت دا دی چې په خپل خو تګ په خپل خو ګرځیدل تا یو ډیر لوی نعمت دی او دا خور موی دا زما ډیر لوی ارمان دی نو دعا به دغه کو چې الله پاک د دې غیبی امداد وکړي او دی یو ځل بیا په دې خپل خو وګرځي الله مو مل شه